نن 5th of November دی په انګلند کې Bonfire night وي. زه اخته راغلی یم چې د دغه د سره زه سلیبریټ کوم. سلیبریټ یې چې کوم خو وایې قسم زوړي وختونه شي په 1605 شي یو سړی په ګای فاکس نوم یې هغه په هاوس اف لارډ باندې حمله کړله، لکه سازش یې جوړ کړی و، ډېر زیات ګن پاوډر بارود یې جمع کړي وي چې هاوس اف لارډ یې پرې ورځولی، بیا دی نیولی شوی و چې ونیول شه. هغه نه واده باندې دغه دی ډېر ټارچر وکړه، مړ یې کړ. او هغه ټایم چې کینګ و هغه دا وویلل چې موږ دا ریچ سلیبریټ کوي. سو هغه وختونه راسه دغه دا ریچ سلیبریټ کوي او چرنګي سلیبریټ کوي چې فایر ورکس وي په آر سیټي سنټر شي، په آر یو جی شي دا فایر ورک وي تھرو آوټ انګلند. خلک خپل کورونه شي ها کی سو ډیر داس ډیز شوري په 5th of November باندې مزدور ماحول وي. So hope you enjoy it. Keep watching. Love is